امیر سالار سے بھی غزل دے چی چی بمی ہر وقت کول دعا زما بسنگ نہ قبل دل دعا چی بمی ہر وقت کول دعا زما بسنگ نہ قبل دل دعا تب اکثر ما تخیری کولی تب اکثر ما تخیری کولی نندی پس دا چی غختل دعا حالات کا هر څومره د ویری وی خو حالات کا هر څومره د ویری وی خو مانه د مور می تاویدل دعا چې پنیما شپه کې په سجدو مزه چې پنیما شپه کې په سجدو مزه څنګه به زما نه رسیدل دعا نن چې د مرګ د پاره سوال می کوي بیا دې کوله راته سل دعا نن چې د مرګ د پاره سوال می کوي بیا دې کول را تسل دعا حالات خنو د وطن امیرا حالات خنو د وطن امیرا زکه د خلینې می خطل دعا چې به می هر وخت کول دعا زما بسنګ نه قبلې دل دعا.